د مینا ټي وي چینل درنو لیدونکو سلام، وخت مو په خیر. پام کړئ د نن خبري ټولګې ته په سر کې تازه خبر داده چې د پاکستانی ځواکونو په ډزو کې شپږ افغانانو ته مرګ ژوبله اوښتي. رسنۍ وایي چې د پاکستانی پوځیانو په ډزو دوه افغانان شهیدان او څلور ټپیان شول. دغه کسان د زابل د شملزو ولسوالۍ بادینی ښارګوټي ته څیرمه پر ډیورنډ کرښه نښه شوي دي. ټولنیزو رسنیو کې خپره شوي ویډیو کې لیدل کیږي چې طالبان ټپیان له سیمې لیږدوي. رسما طالبان تر اوسه په دې اړه څه نه دي ویلي. حقانی وایي سیاسي مسایل باید د خبرو له لارې حل شي. د طالبانو د کورنیو چارو وزیر سراج الدین حقانی د جاپان سسکاوا سولې بنسټ له پلاوي سره په لیدنه کې پر دې ټینګار کړی چې اوږدمهاله سیاسي مسایل باید د خبرو او دوه اړخیزو اړیکو له لارې حل شي. طالبان دا مهال د نړۍ د بېلابېلو فشارونو او بندیزونو سره مخ دي. د طالبانو د کورنیو چارو وزیر په دې ناسته کې ټینګار کړی چې بهرني بنسټونه دي د افغانستان د وضعیت په اړه رښتینې تحلیلونه وکړي او یو مثبت تصویر دې وړاندې کړي. نوموړي وویل چې د بهرنیانو بندیزونه بشري اړتیاو ته زیان رسوي. د بهرنیانو بندیزونه د بشري اړتیاو د تراژیدۍ لامل ګرځي. د افغانانو اساسي اړتیاوې باید له سیاسي مسایلو څخه بیل وارزول شي. حقانی په دې ناسته کې ویلي اوږدمهاله سیاسي مسایل د خبرو، تفاهم او دوه اړخیزو اړیکو له لارې د حل وړ دي. د طالبانو دغه لوړ پوړي چارواکي په ننګرهار کې د وژل شوي جاپاني ناکامورا خدمتونو ته په اشارې د جاپان له خواخوږۍ مننه وکړه. کابل ښار کې چاودنه شوې. د کابل ښار د لومړۍ ناحیې اړوند پارک شهر ته نږدې د دوشنبې په ورځ د مرغومي څلورمه چاودنه شوې. ایمرجنسي بیړني روغتون په خپله اکس پاڼه کې لیکلي چې تر دې دمه یې روغتون ته له دغې پیښې درې ټپیان وړل شوي دي. تر اوسه د دې چاودنې څرنګوالی معلوم نه دی او هېڅ کومې ډلې هم د پیښې مسؤلیت په غاړه نه دی اخیستی. د ایمرجنسي روغتون مسؤلینو د ټپیانو روغتیایي حالت د ډاډ ور بللی. متقی وایي له ایران سره زموږ اړیکې په ښه حالت کې دي. د طالبانو د بهرنۍ چارو وزیر په تهران کې د افغانستان د سفارت له کارکوونکو سره په کتنه کې وویل چې د ایران له اسلامي جمهوریت سره د دغې ډلې اړیکې په ښه حالت کې دي. امیر خان متقی وویل تهران ته د طالبانو د رئیس الوزرا د لومړي مرستیال عبدالغني برادر په وروستي سفر کې ډېرې هوکړې وشوې. د طالبانو د بهرنیو چارو وزیر د دغو هوکړو په اړه د جزئیاتو له ورکولو پرته هیله څرګنده کړه چې ټولې به عملي شي. امیر خان متقی له ایران سره د طالبانو د اړیکو په اړه وویل په کابل کې د افغانستان په ځینو ولایتونو کې د ایران سفارت او قونسلګرۍ فعال دي او په تهران کې د افغانستان سفارت او د مشهد او زاهدان قونسلګرۍ هم فعال دي. نوموړي له تهران سره د اقتصادي اړیکو د پراخولو اعلان هم وکړ. په 2023 کال کې په پاکستان کې په ځانمرګو بریدونو کې 309 کسان وژل شوي. د پاکستان د سولې د مطالعاتو انسټیټیوټ وایي په 2023 کال کې په افغانستان کې 9 ځانمرګ بریدونه شوي چې په ترس کې لږ تر لږه 309 کسان وژل شوي او 502 نور ټپیان شوي دي. دغه مرکز وایي په 2023 کال کې د تیر کال په پرتله ځانمرګ بریدونه 93% ډېر شوي دي. د دغه څېړنیز مرکز لخوا د خپرو شوي معلوماتو له مخې پاکستان له 2014 کال وروسته په 2023 کال کې د تر ټولو زیات ځانمرګو بریدونو شاهد و. د 2023 کال په اوږدو کې د افغانستان ګاونډي خیبر پختونخوا ایالت د 30 ځانمرګو بریدونو شاهد و. په دغو بریدونو کې لږ تر لږه 245 کسان وژل شوي او 512 کسان ټپیان شوي دي. له خیبر پختونخوا وروسته بلوچستان، سند او قبایلو هغه سیمې دي چې سږ کال پکې خونړي بریدونه زیات شوي دي. د دغه څېړنیز سازمان لخوا خپاره شوي معلومات ښایي چې د پاکستان امنیتي ځواکونه د بریدونو اصلي هدف و. په داس حال کې چې د دغه هیواد امنیتي ځواکونه د 2023 کال په بریدونو کې د وژل شویو 40% او د ټپیانو 50% جوړوي.
کابل کې د سلو هلکانو او نجونو د واده ګډ پروګرام وشو. په کابل کې د سلو هلکانو او نجونو د واده ګډ پروګرام وشو چې په دغه بېوزله هېواد کې د دودیزو ودونو لوړ لګښت وسپموي. په ډله ییز ډول د واده دغه مراسم د دوشنبې په ورځ د ډسمبر 15مه چې د مرغومي څلورمه د کابل په یو مجلل هوټل کې د سیلاب خیریه بنسټ لخوا ترسره شول. د دغه ډله ییز واده یو 30 کلن زوم روح الله رضایی فرانس پرست ته وویل چې په یوازې سر یې د واده توان نه درلود. هغه وویل په دودیز واده کې پر موږ باندې له 20000 څخه تر 250000 افغانیو یعنې 2800 تر 3600 ډالرو پورې لګښت راته، خو د ډله ییز واده لګښت یوازې لزرو څخه تر 15000 افغانۍ پورې دی. دغه ځوان چې د هزاره شویا لږکۍ غړی او د غور ولایت اوسیدونکی دی وایي په مزدورۍ کې د ورځې شاوخوا 350 افغانۍ ګټي. د پاکستان پولیسو نن 290 توقیف شوي بلوڅ فعالان خوشې کړل. دغه فعالان تیره اونۍ اسلام آباد کې هغه مهال نیول شوي و چې غوښتل یې د پولیسو لخوا د تریتم شوي او وژل شوي بلوڅانو د عدالت لپاره اعتراض وکړي. دغو اعتراض کوونکو د بلوڅانو له تربته تر اسلام آباد پورې سلګونه کیلومتره لارین وکړ، خو اسلام آباد ته په رسېدو پرې پولیسو زور زیاتی وکړ او تیت او پارک یې کړل. اسوشیټډ پریس خبری اجانس لیکلی اعتراض کوونکو کې تر ډیره میرمنې وې چې د اعتراض پر مهال د تر 12 کلو پورې ماشومان هم ورسره و. بلوڅ اعتراض کوونکي دا کوي چې د پاکستان پولیسو زرګونه بلوڅان وژلي یا تریتم کړي، خو د پاکستان حکومت د زرګونه بلوڅانو د وژلو تایید نه کوي. د نتنیاهو خبرداری وایي د حماس پر ضد جګړه به اوږدوي. په داسې حال کې چې په غزه کې د فلسطینیانو مرګ ژوبله ډېره شوې، د اسرائیلو صدر اعظم بنیامین نتنیاهو یکشنبه ډسمبر 23مه یعنې د مرغومي 3مه خبرداری ورکړی چې د حماس پر ضد جګړه به اوږدوي. نتنیاهو د کابینې په غونډه کې وویل پریږده چې په ډاګه شي دا جګړه به اوږدوي تر څو چې حماس له منځه نه وي تللی او په شمال او جنوب کې مو امنیت نه وي برحال کړی. نتنیاهو دا ومنله چې په غزه کې د حماس پر ضد دا جګړه اسرائیلو ته ګرانه تمامېږي، خو تر څنګ دا هم وویل چې د جګړې کولو پرته بله چاره نشته. د اسرائیلو مشر داسې مهال دا خبرداری ورکړ چې یوازې په همدې تیرو 24 ساعتونو کې د اسرائیلو په هوایي بمباریو او نورو بریدونو کې تر 168 ډېر فلسطینیان ووژل شول. د غزې عامې روغتیا وزارت معلوماتو له مخې چې کنټرول د حماس په لاس کې دی، تر اوسه 40024 کسان وژل شوي چې اویا په سلو کې میرمنې او ماشومان دي.